خاتون کو امید لرم چټول په ټیک ټاک یې او فټ فټ به یې زموږ دعا ده چې چرته مو سیږي ژوند مو په خوشحالۍ باندې تیر شي. یو ځل بیا تاسو ته هرکلی کوم خپل په دې پروګرام کې دی چې نوم یې دی سندرغاړي او سندرې. یو ځل بیا موږ تاسو ته پروګرام کې راغوستې دی یو ښکلې شانتې سندرغاړی او هغه موږ کوم ځینې راغوستې دی. نو دا به تاسو ته زه د هغې تعارف و او کما نو هغې به تاسو ته خپله وایي. نو جی چې راځئ تعارف وکړمه ستاسو ته چې نن موږ سره په پروګرام کې څوک دي. وحید اچکزئی السلام علیکم. وعلیکم السلام. مننه ستاسو څومره خلک دغه وخت موږ ګوري ټولو ته سلام وړاندې کومه او په دغه هیله چې ټول به روغ جوړ او خوشحاله وي. ډیره مننه ستاسو چې تاسو خپل قیمتي ټایم وکړلو او راغلی زموږ پروګرام کې شرکت وکړو. مننه مننه ستاسو کوم ستاسو د ټلویزیون یو جهان مننه کومه چې موږ ته دعوت راکو. نو دا زموږ فرض جوړیږي چې د خپل مینوالو سره مخامخ شو. ښه دا راته ووایه چې کوم سیمې سره تعلق ساتئ تاسو؟ زه خو بیسیکلی د کوټې چمن سره تعلق لرم خو د شلو کالو نه دلته پښتونخوا کې ژوند کومه. صحیح. دولس کاله مې مردان کې تیر کړي دي او اته کاله مې پیدایش ستاسو د کوټې دی؟ جی جی پیدایش زما د هغه چمن دی کوټه چمن. صحیح صحیح. نو دې فیلډ ته څنګه راغی تاسو؟ بس دا زما یو شوق و د وړوکوالي نه چې کله به هم د کلاس زیرو نه زما ته یاد دی چې کلاس ون کې زه ډېر زیات ماشوم هم زموږ د سکول کې یو پارټي وه. نو ما ایز ا سنګر هغې کې پارټیسپیټ کړی و. نو دا بس د انسان یو شوق وي د وړوکوالي نه. زما دا هابي و چې زه یو سندرغاړی جوړ شم او داسې سندرغاړی جوړ شم چې زه ټولې د وطن سندرې ووایم. زما وطن او زما پښتون قوم سره ډیره زیاته مینه ده. نو همدغه وجه وه چې بیا دا سوچ خو مې چرته هم نه و کړی چې زه به دومره فینس پیدا کومه او په ټوله دنیا کې به خلک ما سره دومره مینه کوي. او بهرحال د ټولو نه یو جهان مننه کوم چې ما سره دومره مینه لري. نو بیا مې دا حوصله نورو نور هم زیاتېده چې زه نور هم سندرې وم. صحیح. نو څنګه د خلکو چې ښه ریسپانس میلاو شو ښه فیډبیک میلاو شو تاسو ته نو اوس څنګه لګي تاسو ته؟ ظاهره خبره ده چې د انسان فین زیاتیږي دومره به انسان خوشحالیږي په دې خبره باندې چې د یو نه انسان وایي چې دوه وي د دوه نه درې وي د درې نه لس وي دغسې چې څومره هم زیاتیږي. نو الحمدلله زه په دې شي باندې ډېر فخر کوم. زما چې کم هم اورېدونکي دي هغه ډېر تکړه یعنی خلک زما سندرې ټولې چې دي هغه د وطن او د پښتونولۍ دپاره وي. نو پښتانه خلک زما سره ډېره زیاته مینه لري. نو چې هر یو مینوال مې زیاتیږي هغه زه داسې ګڼم لکه چې زما لک مینوال زیات شوي. صحیح. نو دا انسپایر تاسو چانه وی چې میوزیک سایډ ته راغی تاسو؟ ما تاسو ته وویل چې دا انسان کې قدرتي یو دغه وي خواهشات وي چې زه څوک سندرغاړی جوړ شم څوک زه ډاکټر جوړ شم څوک چې انجینیر جوړ شم. نو دا تاسو بچپن نه دا خواهش چې تاسو به سنگر جوړی؟ زما دا بچپن نه دا خواهش چې زه یو سندرغاړی جوړ شم. نو ما تاسو ته وویل چې په کلاس 1 کې ما اولنې سندره کړې وه سکول په پارټي کې. نو بیا داسې رو رو چې اف اس ایم یو کړه هغې نه بعد چې مردانه پېښور ته رالم بیا مې باقاعده دلته زده کړه وکړه او البمز مې ریکارډ کړل. صحیح. الحمدلله اوس ډېر مینهوال لرم. دا څومره وخت وشو ستاسو؟ زما خو خیر دومره زیات وخت نه کیږي کوم چې زما اته یا نهه کاله عمر کیږي په دې فیلډ کې. ښه ښه کافي ټایم دی دا. ډېر. صحیح. نو څومره البم ستاسو اوسه پورې ریلیز شوي دي؟ زما و البمز ریلیز شوي دي اوسه پورې مارکیټ کې. زما کوشش هم دغه وي چې زه په کال کې یو البم وکړم خو ښه البم وکړم. صحیح. وحید اچکزئی دا راته ووایه چې ستاسو فیملی کې څوک دي دی فیلډ سره؟ نه فیملی په باره کې به زه دا خبره وکړمه چې زما ټول فیملی پولیټیشنز دي. یعنی سیاسي کورنۍ سره زه تعلق لرم. زما فیملی نه چې ټول چې څومره زموږ اچکزئی قوم دی په دې کې هم چېرته چا سندره نه ده ویلې نه په کې څوک میوزیشن شته دی. بس دغه قدم ما اخیستی دی خو ډېر زیات مشکلات اوس شروعات کې خو راته ډېر زیات مشکلات د کور د فیملی د خاندان طرف نه. خو بس اوس دا دي چې لږ لږ دویم پوه شوي دي چې منه کیږي نه. نو هغه ډېر زیات غصې او ډېر خفګان راسره نه کوي. نو زما فیملی نه بلکې چې په ټوله چکزی کوم کې هم دې فیلډ ته څوک نه دی راغلی دا به زه یو بدقسمتي وګڼم زموږ د قوم زموږ د پښتنو چې په دې فیلډ کې دا کسان کم دي. ځکه چې
هنرمند هغه سندرغاړی وي که میوزیشن وي هغه داسې انسان وي ګوره دا زه یو په ګیرنټي سره تاسو ته یو خبره کوم چې د شو بیس کس چې دی هغه چرته قتل نشي کولای هغه چرته د بل چا حق نه خوري هغه چرته غلا نه کوي هغه چې چرته غم د غم ځای وي هلته کې ځان نه رسوي چې چرته خوشحالي وي امن امان وي هغه ځي ته ځکه خو دا خلک وایي چې د موسیقۍ څه بارډر نشته دی هغه که هره ژبه وي د موسیقۍ څه بارډر نه لري نو دا زه ډېره بدقسمتي ګڼم چې زموږ په پښتنو کې دا دې فیلډ خلک ډېر زیات کم دي. څنګه چې اوس ټایم ورو ورو تیریږي تاسو به کتلي وي اوس ورو ورو د خلکو ذهنونه چینج شوي دي نو ستاسو فیملی کې څومره سپورټ دی تاسو سره اوس؟ ما خو تاسو ته وویل چې سپورټ خو راسره بیخي چا نو دې سره تاسو چې ووایي فیملی سپورټ نشته تاسو سره بیا هم تاسو لګیا یې خپل کار کوئ دې سره مینټلي ډسټربنس نه راځي لایف کې؟ سټارټ کې خو ډېر زیات ډسټربنس و بیا ورو ورو چې یو درې څلور پنځه کاله تیر شو اوس هغه عمره ډسټربنس نشته دی صحیح کم چې به مخکې وو نو یعنې هغه سټیجز تاسو کراس او جی هغه چې کم ډېر زیات ګران سټیجز و هغه الحمدلله ما تیر کړی دی او ان شاء الله زما چې ما تاسو ته والو مول زما سندرې هم داسې نه دي چې هغه کې دي ما سره نور مطلب ما چرته ډویټ سانګز هم نه دي کړي یا زما چې کوم شاعري ده هغه سلیکشن زما کوشش دا وي چې ډېره ښایسته شاعري سلیکشن وکړم او هغه په کور کې انسان د فیملی سره په ناسته د هغې لیرکس هم اورېدی شي او دا هغه ویډیو هم کتلی شي. ښه جی وحید نن به تاسو زموږ کتونکو ته څه سندره اوروئ؟ نن خو به ما یو د وطن سندرې نه دي راوړي ځکه چې زیاتو مینهوالو هم دغه زمانه ډیمانډ کولو چې یار تا هر دویمه سندره چې هغه ته په وطن پورې کې چېرته لږ ډېر داسې د مینې محبت سندرې موکا خو کړې مې دي شاعري سلیکشن مې ښه کړی دی هغه به ټولو ته ډالۍ کوم چې څومره هم دغه وخت مونږ ګوري زما طرف نه ټولو ته ډالۍ. نو راځئ ویورس چې انجوای کړو ښکلې شانتي سندره. Thank you.
بس المخدر بالفان دانا بانا كاجي نايمة لمبا لمبا كاجي نايمة على ما لمبا لمبا كاجي نايمة يا دي بس المخدر بالفان دانا بانا كاجي نايمة.